او خراج تحسین پیش کوم چې سمره پوی خلکو نو ولی خان صحافیانو ته وی چې زما د خلینا خبره مو باسه دا سیاسی مسله نه ده دا ملکی مسله نه ده چې تاسو ما خل شروع کې اوزه د مفتی صاحب خلاف سے خبر او کوم دا د ایمان مسله ده دا د عقیده مسله ده دا د دین مسله ده زه په دې مسله کې مفتی صاحب پسې ولاړ ما امام دی اوزه مقتدیم او دا پختو آسان متل دی نیت می دا مولا پا نیت دی ولی خان بابا صحافیانو تدا جواب پا دے موقع باندے ورکڑے ہو چه ما دا مفتی سے پا اقتدا کی نیت نلے دے اگا امام دی اوزم مقتدیم پا دے مسئلہ کی چه مفتی سے با دا علماء سوئی مونگو اسرا کلک والاڑی ہو دا غصی یو یو پارٹی کے زوہم دا جماعت اسلامی مشرانو او دا مسلم لیگ مشرانو یا دا نور پارٹی رستو بیا جوڑی شوی دی پا آگا موقع باندے الحمدللہ دا دے عقیدی دا پارا دا ٹول کلک پا میدان کے والاڑو نن ہم تمام مکاتب فکر او ټول مذهبی او سیاسی جماعتونه په دغه عقیده باندې الحمدلله متفق او متحد دي خدا حقیقت دي چې قیادت او مشری د عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت تا او دغه مجلس په سټیج باندې او دغه اکابر په قیادت او مشره کې د تمام امت مکاتب او تمام مذهبی او سیاسی جماعتونه هغه متفق او متحد دي الله دې په دغه نقطه باندې زمونږ د اتفاق او اتحاد تر قیامت پورې قائم او دائم ساتي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حرمت او په برکت او د غید عزت او د ناموس او د غید مبارک ختم نبوت د عقیده په برکت ته الله مون ټول متفق او متحد کی الله دې زمونږ نه دا اختلافات دا په خپل فضل او کرم سره ختم کی الله دې مون ټول د هر قسم شر او فساد او فتنو نه په خپل حفظ او امان کې اوساتي مختصر وخت د پاره مولانا قاری فضل امین شاه صاحب ته دعوت ورکوم چې د عشق او د محبت نه لبریز د نبی علیه الصلاۃ والسلام په عشق کې په محبت کې او عقیدت کې خاص کر د حاجی محمد امین صاحب رحمت الله علیه چې داغي کلام د عشق او د محبت نه بھرپور دی پیش کی جزاکم اللہ.